د دې امتحان په شان بل امتحان شته، لاندې تیر چاپیرا تر کومه ځای چې نظر رسی اوبه اوبه دي. انسانان، ساروی او کورونه هر څو د سیلاب په اوبو کې ډوب شول. مجبوره بې وسه خلق په لوړو ځایونو کې ایسار شوي دي. هغوی ته د رسیدلو لپاره لارې هم بندې شوي دي. له بره طرف نه توپاني بارانونه او کله تیزه ګرمي کوونکې آسمان د بیمارو، لوږې او د انسانانو د ضرورتونو د نشتوالي له وجې کمزوري، بې وسه او بدحاله انسانان، هغه چې خپل هر څه یې له لاسه ورکړي دي، خوښ کورونه، خوراک، جامې او قیمتي څاروي. له ګلګیت بلتستان نه تر کراچۍ پورې 109 ضلعې سیلابونو متاثره کړي دي. د بلوچستان، خیبر پختونخوا او جنوبی پنجاب نه وروسته په سند کې هم د سیلابونو د تباهۍ لړۍ روانه ده. پوره کلي په اوبو کې ډوب شول. د یوې محتاطې اندازې مطابق په دې سیلابونو کې له زرو نه زیات کسان مړه شوي دي، له 2 لکو نه زیات کورونه تباه شوي دي، له 15 لکو څخه زیات څاروي اوبو وړي دي. د هر څو خاوندانو هر څو له منځه ورکړل، اوس هر څه ته محتاج دي. ډک کورونه، تش لاسونه او له اوښکو ډکې سترګې ستاسو انتظار کوي. را مخکې شئ او د انسانیت لاس ونیسئ. پیغام ټی وی د الاحسان ویلفیر فاونډیشن په همکارۍ د خپلو بېوزلو او مصیبت ځپلو وروڼو سره د مرستې او بیا رغونې لپاره کار پیل کړی دی. پر سختو لارو او ژورو سیلابي اوبو کې سار شوو کورنو ته اوبه، خواړه او د دوایانو رسولو لپاره د الاحسان ویلفیر فاونډیشن په ذریعي سره د محتاجو خلقو غمخوار جوړ شئ. د سیلاب ځپلو لپاره پوري ضرورت خیمې، بسترې، جامې، وچ راشن، تیار خواړه، دوایانې، پاکې اوبه او داسې نور سیزونه. خیمه 10,000 روپۍ، د خوراک یو دیګ 1,000 روپۍ، د طبي کیمپ د یوې ورځې خرچه 50,000 روپۍ، وچ راشن د یوې کورنۍ 3,000 روپۍ، د وړوکي کور جوړولو خرچه 8,000 روپۍ، تارپال 3,000 روپۍ. د الاحسان ویلفیر فاونډیشن په اکاونټ کې د پیسو رالیږلو لپاره د بینک نوم الاحسان ویلفیر فاونډیشن، د اکاونټ ټایټل محمد امیر صدیقی، د برانچ نوم UBL PWD سوسایټي برانچ اسلام آباد، د برانچ کوډ 0049، د اکاونټ نمبر 0049225305. IBAN PK 50 UNIL 0109 0002 25 3 05. له موږ سره پر دې نمبرو رابطه کولی شئ. 0305 0315 0315 1111. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.